السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم مستنى كده دي خواني دا اختر من څنګه کینو کور بي کي او کوم شته ورزي محترم د جمیل منز او د اختر منز پر شجنا او باندې نه دي واجب پر نارینه او باندې واجب دي چې هغه د شهر یاندې شارو کې ژوند کوي په سارا او کوم د جمیل منز نسته د اختر منز نسته نو پر شجنا او باندې د اختر منز نسته کبیل فرض یو خورزي د اختر منز ته په شرعي لباس کې اغه د اختر منځ ته ځان رسی نو قای کرام په دې کې ډیر زیات اختلاف دی چې وای ځوانان شجی د نزی سپنسر قبلاري او ګوښه کې د کښینه حاصل تحتوي على المراكيل فلاح صفحه 528 صلاة العيدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.